سلامونه او نیک هلی احترامات زیم ستاسو رور ستاسو مرګری زهیب اسرار او دا وخت زه راغلی یم خپل کلي مازیګر خیش کی پایان فیاض خان په نوم ډیر مشهور دی فیاض خیش کی او ما سره یو دوه ملګري دي انیس خان او حارث خان انیس پر د څه وایي د خیش کی باره کې انیس دا چې کوم دی خیش کی دا 1820 نه د دې دی تا دغه شوی دی دا واخ مونږ د دین انټرویو واغسته او اوس نو سویر واری کو زمونږ د یو مرګری له ګونته او خندل نو بس هغه لګ دا اون دی شو کنفیوز کنفیوز شو نو اوس بیا ور زمونږ بدن ته پوسو نه کو انیس لګ نور وته وای ته د کلی بار کی نو دې ټیم کې لګ دا زمين جیداد دي دا نن نه پوجان کوم دې من دې ټینګ ډېر خراب او حکومت هم عمران خان تا او تخفت دی چې ډېر زیات سړی دی ګل ولای